زما نظر لکس پخیدل تنی د پلو په پیڅکه پورې غوټه کړ. له انارو ډکه څانګه یې ماته کړه. یو انار ولوېده، اوبو ته ورګډه سوه. مرغۍ له څانګو هسکې سوې. نارنجي کبان لکه د شمې لمبه چې څو ځایه اوبه یوسي د رڼو ګاټو له ورغوي وتښتېدل. اوبه لکه اس شیشنېدې او چړپېدې.